मतलब सड़े होटल चलोट छी करे रोटी उखरी बे भुखतने उ किछ करे लगो इनोर सालन रोकी कने होटल वाला प्लेट और दोबारा होटल वाला प्लेट वाली से अलग सालन दे तो छी दई मु मैंने सेवा का कर के लगे खुशखबरी सुपर सल्फर प्लस हेयर ऑयल सल्फी सदा हर्बल फार्मूला दा द यूएसए ना दरामद शवे सल्फर प्लस हेयर ऑयल उस द इजाफी खूबियानो सरा शर्तिया सासु द विख्तो मुकम्मल मुहाफिज दे विख्तो गुर्जेदल विख्तो मातेदल विख्तो द्वसरिकेदल विख्तो खारख खुश्की और वक्त न मख के द विख्तो स्पिनेदल होना सल्फी सदा मुकम्मल निजात सल्फर प्लस हेयर ऑयल द ट्रांसप्लांट कवल नमक की योजल जरूर आजमाओ करे और खपल कुदरती विख्त बच करे द जनाना और नारीनो द्वानो द पारा यो शान फायदा मंद द जनानो विख्त द उरजो पर हिसाब सरा पिंजो फुटो न पूरे लोयवी सल्फर प्लस विख्त चमकदार द रिखमो पशान नरम गण और तूर जोड़वी मजीद मालूमात द पारा पदे नंबर राबिता उकड़े बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम कदरमंदो खतून को संजय टीवी सरा सईद रगजे यो जलबिया स्टाफ पर खिदमत की हाजिर है मां कदरमंदो रगलियो जनाब मलिक अमजद अफरीदी साहब ता द सरा खबर यतर कहू द तयला कफा मिलाओ दे आवाम ला तरफ अच्छे आवामी एमपीए वाकी कहू गुरु पकोहाट के दास इलाके छ पा गजे के जनावर ने भी पगरुनो के खपा गजे के अमजद नामे बुड पैदा की गीतास्ता छ पा गजे के कार शेवी अमजद साहब बहम खतम शेवी दे किसे न दाखल अखबार बार जी राजी पार्टी में चेंज कर देना वा योजी मस्कतन बल राजी सर जी टूल नावल खो द वक्त रखो लोडी रजिया तो मनना कहूँ डेरा मनना जी तो सो रोक लो मेहरबानी अमजीत साहब अक्सर ता सोचे कम तेर शे इलेक्शन दी पा आगे के होता सो आज़ाद हम गटली दी और आज़ाद हम ता सो गटे शे नो पदा वक्त के ता सो जानता द पीपल पार्टी सिलेक्शन वोकड़ो आगे सरम द शमूलियत ऐलान वोकड़ो नो देखे ता सो सोचो आवा आज़ाद हम ता सो गटे शो डेरा मेहरबानी खबर देखा वकड़ा मो द ड्रीम टर्म द चीज इंडिपेंडेंट गठम ओ दे पर मुझे 2018 के इंडिपेंडेंट इलेक्शन हो गठलो नो बे सोच रो छ व्हाई नॉट यू पार्टी सडे जॉइन की कल पर आजाद है सीट के होसी यू कोर्ट तो विले न उजी सडे नो बस बे में मरगरो सर मशवरा तो को ओ देर सोच फिकर के बाद बे हम पार्टी इंतखाब को जो यो बुनियादी पार्टी द पाकिस्तान अठुल नजरा पार्टी द पीपल पार्टी पीपल पार्टी दागे सिलेक्शन हो गया पागे सिलेक्शन मुकर बे हम द कोविड नमक की मुदा शमूलियत कवलो को कोविड दे वजह ना द जलसे मलसे बंद से नो द जलसे बंद यगे वजह ना शमूलियत वनो शु ओ सागरिस रोगल इंशाल्लाह शमूलियत कहू के खैर द शमूलियत ऐलान बोशी 27 दिन मख के तासो कम पार्टियां के पाते शवे ज आजाद हैसियत की भी इलेक्शन गटले हुई एनपी की पोती हूं बे आजाद हैसियत की इलेक्शन गटले हुई पीटीआई हुकूमत ने जोड़ी दो मुल्लास का से एमपी जो आजाद बी एम पी टी आई सर शमूल तो करो दिया सुबह ही हुकूमत जुट छो मुझे सोरा एम पी एस मिलो शु तकरीबन अठोलो तो वजारत ना मिलो छो पी टी आई सरम तासो पाते शवी है एन पी सरम पाते शवी है द पीपल पार्टी सर तासो मखी नहीं पाते ना दा वाला नहीं जल्द जी तासो पी टी आई सरम पाते शवी एन पी सर संग तासो वेल प मौजूदा वक्त के कहो गुरु द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत हम दे मौजूदा हुकूमत दागो दे नो तसो आगा पार्टी सर इतिहाद दोबारा तो न करो तसो जान ता पीपल पार्टी सेलेक्ट रहा ददे स खास वजह था ये खास वजह था कि देखो कॉल फील पते न लगी लेकिन मौसम बदली गई जैसे देखो मूड हम बदली गई पकम टाइम के कम खबर हम कहले और टाइम के हर खबर ये तो को थी न कहो स खास पते न लगी चदा पर परवान वक्त के सके सर सुबह ही वजीर आला एडवाइजर हूं ऊपर डिस्ट्रिक्ट निजामत की ठुलो पार्टी एमपीए जो मिनिस्टर ऑन टिकट ने भी और मौत टिकट न रखो लागे ना मसला खराब पशु पर इसका टिकट सब सर वो बिया वो दे वजारत ना लड़े कलम बिया दे पार्टी ना वो कलम कुछ यूज़ अली दे पार्टी ना वो कलम बिया दोबारा पार्टी तत्लन से अजीबा होने खबर है दोबारा पार्टी तत्लन नहीं सही दे पार्टी की ददे पार्टी चिकम मंशूर दे संगता सो खबर हम उकड़ा चिद सहार पते ने लगी द सोच पते निश्ता आगे सरस्ता सो इख्तिलाफ ते कना पर पार्टी के सदा से खल लगता चे अगुई सरस्ता सो तबीयत में लगी जे रजीज नजम बस यूज़ अल आउट शोले बी आउट ये कदे खल को सर देने लगी कदे पार्टी सर देने लगी का नजरिए सर देने लगी बस बेदा खबर खत्म ही शबी यूज़ अल पार्टी ना ओ खले बस मसला खत्म हो किसा खत्म बयान दी तलाल पकड़ बयान दी और दत्ती रोके मो पार्टियां के पाते शेव है अगुई ने हम तासुदा पी दे पीपल पार्टी पर लेवल नहीं मत मायनो
نو غوسره مې خپل وخت تیر کړو الحمدلله ډیر خو وخت مې تیر کړو دی علاقې خدمت حواله سره ان پی کې مې ډیر خو فنډونه وروړي خپل الکې تا او وزیر اعلی صاحب ډیر ټیک ټاک مو خیال سوتلو خو بس یو صوبائی پارٹی و دا قومی پارٹی دی قومی پارٹی دی وجنا پیپل پارٹی ته مو شمولیت اختیار کړو سر جی تاسو خو لکا څنګه ما مخ کې هم ویل آزاد الیکشن تاسو کړو آزاد تاسو سلیکټ شوی آزاد نم خو هغه باوجود دا ټولې پارٹیاں هم تاسو پرې خو په اولنې ځل مده خبر وکړه او تاسو ځان د لپاره د پیپل پارټي سلیکشن وکړو نو پیپل پارټي ته تاسو مخ کې اراده ده نو عوام تم څه پدې کې څه فائدہ شته کنه بس صرف از ځان د لپاره یو سلیکشن وکړو نه پارټي چې سره انتخاب کوي هغه د عوام لپاره کوي زون خو الحمدلله مو د سیسه ضرورت نشته دي چې پارٹی به متغرو کی خو مسله خو د بنیادی مسائل خو د عوام می لکه زه بس تاسو ته وخم چې فتح جنگ د مو سره ایڈجسټل کا ده د فیڈرل منسٹر او سردار سلیم نو دا شون تی دا یو کور ده دا شو لکه زه یو کور ته لاړم او پنجاب کې په سندھ کې هر ځکه مو د الکی خلک دی مزدوری ته چې کار ته چې روزګار ته نو مسائل پیش کیږي نو هغه دی وجه سم د پیپل پارټی چوایس وکړو چې دا به تر ده مطلب کا په هغه ځکه د چا کار وینو هغه ځتم د امجد صاحب لاس چې رسی ان شاء الله دی خیر قدرمندو کتونکو امجد صاحب څنګه وویل چې صرف په کوهاټ کې نه په آل پاکستان کې چې زما پښتنو چرته سکار روزګار پیخیږي سم مسله جوړیږي وای نه چې الته هم دا مسله ورته حل شي په دې ځکه چې امجد صاحب د عوام لپاره سوچ کوي موجوده چې کوم حکومت روان دے حوالے سره سره نظریه سره سوچ لره چې دا سره وان دی اوس کیږي د موجوده حکومت چې کومه ناراوه او کومي خبرې وي کوم منیفیسټو باندې ورو غلیو ټوټل دی اپوزيټ روان د ګورنمنت ماشي تور باندې ټول خلک چې هر څه ټیک دی او ټیک دی تاسو سلوټ شو بازار ته ته پته بولګي چې مهنګای کوم سره ته ورسید د غریب سړی څه پوزیشن ده او سلیکشن وشو په الیکشن کې وګورو چټل چټونه چا وګټل نو دې ته تاسو خپل سوچ وکړو چې دا وجه څه ده یعنې په سندھ کې که وګورو نو د پی ټی آی چې کوم امیدوارانو د سیټونه ګټلي اوسې 3000 ووټ واخیست ښه نه دی روان ته مطمئن بیخي نه یې کومه چې د دوی سوچ او کومه چې د دوی ناروا هغه بالکل هغه اپوزیټ روان دی هغه خلاف روان دی خلاف روان ایم پی صاحب که وګورو ستاسو په حلقه کې ستاسو حلقه نه سیوا هم داسې ډېر زیات بډونه لګېدلې دي چې په غزه کې ستاسو کار شوی دی خو دا خلک هغه باوجود هم ستاسو داسې ډېر خلک شته چې هغه اختلاف کوي دا څه وجه کېدای شي مطمئن دي که نه خلک چې کوم دي مو سره په اختلاف کې دي هغوی موږ ترقیاتي عمل لږ برداشت نه شي کوی اوس زه تاسو ته وښایم چې مزو یونین کونسل چې ده دا د مو د وفاقي وزیر یونین کونسل ده او صوبائی وزیر ده د ټیم دی حلقه دا د هغه حلقه د هغه کله ده زیاولا صاحب کله ده دې ته ګیس مو ور کړی مو پرووایډ کړی ده شهریار صاحب خپل کلی ته نوی کله ده هغه ته ګیس سہولت مو ور کړی ده د شهریار صاحب خپل علاقې ته خپل علاقې نوی کله ده نوی کلی ته پښتنو کو چې ګیس سکیم چار وړ او چا افتتاح کړی او چا غوته د سکیم منظوري ور کړی ده او په ډیرو ځایونو کې خدا سي هم شوې دي چې التا ګیس پایپ وغیرہ هر څه د امجد صاحب په فند باندې شوې دي اوریدونکو خبره دا اکثر په اوریدلو کې راځي چې اغه ځای کې افتتاح د پی ټی آی خلکو کړي دا خبره ټیک ده خبره ده چې ټیک ده چې کوم کلو ته موږ ګیس پرووایډ کړو او هغه کې ګیس سکیم کمپلیټ شو کال یونیم بعد دوه بعد دی هغه ریمیننګ چې کوم فند پاتې وو 3 کیلومتر 2 کیلومتر پایپ 1 انچ 2 انچ آ پاتیو دی هغه سکیمونه افتتاح دوه اوس کې لګیا دي یو وقی وزیر کده داس اس کی به کده خوړل دی افسوس خبره ده مطلب اوریدل کی کوم خبره راځي چې اکم پایپ لاین ریمیننګ پایپ دا ریمیننګ چې ته بډونه لګی دي تاسو نوٹ شو به ټکو ریمیننګ به سره لیکلی نو ریمیننګ مطلب باندې بس تخپل پویږي بقایا جات مطلب سړی هوټل تلوټ شي کړه روټي اخري به پښتنه وکړي چې کړه لګو نور سالن روکی کنه دا هوټل ولا پلیټ ونی او دوباره هوټل ولا پلیټ ونی چې لګو سالن دي ته وچی دا مې منې سبق کور کوي لګیا د ستاسو چې کوم پلیټ کوم روټه شوی هغه پلیټ دوباره نه شي په دې کې روټه دي کله کوم سلام ته چې زما کار په چلی زما کار په چلی مینوالو ایم پی صاحب دا وایي چې په کوم ځایونو کې په پلیټ کې روټه ختم شي هغه پلیټ خلکو ته نه شي چې په دې کې لګ ډوډۍ واچو ډوډۍ په کې کوم شي دا سه کرونه شته ام پی صاحب په خپل هم وایي چې دا سه کرونه ډیر زیات دي چې هغه تل کار ما کړی دي زما په فرنٹ باندې شوی دي خلک هم دا بے وفایي کوي نو دا خلکو ته پکار نه دي چې ستاسو وفادي خلک بے وفایي نه کوي خلک اوس هم نه چې دا فرنٹ دي هم چې دا فری دي افتتاح دی ولې کوي نه افتتاح کوي وفاقي وزیر ده حق شته وسره نه حق نه او نه اوس موجوده حکومت حق ور کړی ده حکومت حق ور کړی ده حکومت حق ور کړی ده اخلاقیات او حق نه ور کړی
نه پختو دا حق ور کړی اسې پختو معاشره د پختو ته وګورو عام لیول ته وګورو پکار خونه وچی ستا په پړ باندې مخالفین نه پختو نه وکړي چې د پختو پویږي د پختو دایره نن بار دی ها بالکل خجی یو بل پختنه کومه د خبرونه هم بیا سر تر سو ختمو چې د موجوده د پی ڈی ایم کم صورت حالو په ملک پاکستان کې مختلف پارټیان یو ځای ته شوی وي موها د اپوزیشن چې کوم دی هغه وایي د موجوده چې کوم حکومت ته چې دا ټولې پارټیان یو ځای ته شوی دي دا کوشش کوي چې موجوده حکومت راوغورځوي خو کدوی یو په درې ځل راځي مشي دا بیا هم نشي راغورځولای دې حواله سره تاسو څه خیال دی دا به وخت ثبتېږي فیلال خو حالات خدي او سیستم بالکل ټیک روان دی مو په نظر سره او زه به 27 تاریخ بعد په پی ڈی ایم کې به قاعده شمولیت کوم ناغه بعد به تاسو ته به صورتحال واضح کړي چې څه پوزیشن بیا به پته لګي بیا به پته لګي خو آزاد حیثیت کې ایم پی ایم نه دی پی ڈی ایم جلسو ته لوړیم او نه دی پی ڈی ایم په منشور باندې پوره خبره خو چې 27 بعد شمولیت وکم دی هغه بعد به بیا او وشتم تاریخ نه بعد به په پی ڈی ایم کې امجد صاحب هم شامل شي که خیر وي ان شاء الله او پی ڈی ایم صدا څه سوچ دا غوي منشور نه لا تاسو ته معلومات نه زه انټرست مې نه اوس به انټرست خلم کوهاټ عوام تاسو چې کوم مینوال دي د دې نه علاوه داسې په فارن کې هم خلک ډیر شته چې هغه تاسو کار نه هم مطمئن دي داسې خلک هم شته چې هغه تاسو کار سره اختلاف هم لري هغه خلکو ته خپل طرف نه څه پیغام لري بس پیغام بودر کون چې مو خو صرف یو کیو نارا د خدمت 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 منافقت مټاو کوهاټ بچاو کوهاټ بچاو منافقت ختم کړئ کوهاټ بچ کې د عوام خدمت وکړي ان شاء الله ایم پی ایس اف ډیر زیاته مننه کوم په دې بیزی وخت کې په دې لند او تنگ وخت کې د وخت راکولو مینوالو اوریدونکو د ایم پی ایس اف چې کوم خبرې اترې وي تاسو واورې دي د لکب چې کوم د عوام ایم پی ایس زبوایم چې کېدې شي دا ټیک وي ځکه چې داسې ځایونه مخه ولنی ظلم د دې ذکر وکړو چې التا په غرونو کې انسانان نه وي خدام جیت صاحب ډونه اویلیبل وی التا کارونه شوی وي امجد صاحب د پارټي چې کوم سلیکشن و چې ځان ته کوم پارټي سلیکټر یو د هغه چې کوم سوچ په کوم سوچ سلیکټر هغه هم تاسو د ویل پدې ځکه هم د عوام سوچ کړو خپل سوچ نه دی کړی او د پی ڈی ایم حواله سره چې کوم خبره و لا ما ته معلومات نشته ایم پی ایس ای وای او چې کله ور سره شامل شمه هغه نه پس په زګورم او هغه نه پس په د دې تبدیلی خلکو ته ان شاء الله ظاهر واضح شي خلکو ته د دې پته ولګي اله لرو چې دا پروګرام به تاسو ډیر زیات خوښ شي وي یا نو پروګرام سره خپل قربا سید ورغځي تور کې اجازه د لوی الله په امان